خسر اوس بس تاسو نه تفوس کوم صحیح ده که جواب مراکو خو ویری ګوډ که جواب غلط وو نو بیا په دې کې ستوفی پرتی دا به تاسو بیا قبلوي جواب غلط وي او غلط وي بیا به ټول غلط درکم نه خو خیال ساتئ چې څنګه توفی تاسو نشته پته کنه موږ هغوی څه ناڅه به پکې وي او نس ناڅه خوشته دی ښه شاید صاحب تاسو ته پوسئ جهانګیر خان پی ټي وي کې یو د میوزیک پروګرام چې دی هغه هوسټ کړی وو د هغې نوم څه وو دا غی نومو نومی راضی قرآن هیر شو سا وقتی مونگا ڈسکشن پای بانی کو خا آو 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 وقتی مونگا نه نه ونو نشاری بودا ولی که نه کربانو کتا ساس مقابله نه کنا خا نومی اس میں دا ذهن نو تیلی بس ندرزی کنا امانه بس نه نه راضی ولی نرازی مونگا خواه اگر تیم دادن اکٹنگ از دا کورو کنا خا آو کنا سزا بردست سٹائل ہو دیگ دا انکرین خاص دا دارا وکر سزا تیس نومی ہو غلط تیم دبی خوخی سر کم دبی کم رنگ کم یو یرا دا بلیو بخی او سیرا دا سیرا دا خا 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 اگر سدم ای دولے دوغ دا چیز دا بگا او کنا بس دا دے تاسو رام لے دا وادنا تیسو یار رانے یار وقبی او دا اوس میک اپ روم کې موږ ډیسکس کول واغله دا دا خو شوګر دی دبو کې نه وینې شي راتله او کنه چې نه یو موږ به دې دا بدن سره وړي نو کې دې یا غړ به ما کولا وکړي که صحیح ده صحیح خسر ساز ده پاره دې د شاه د شاهید خان سه د شو سایز سره د بو پیاده سپلای سمن بس تقریبا نه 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 تقریبا نو هغه هغه دی کنه 7 زکه دی وی چې هغه 41 دی 41 7 ها 7 راځي ها ښه دی خو شو کې دی زه خو بچ هغه په دې کې بل نور څه یو سی راو خو وتا ها سر ساسنه جهانگیر خان او نجیبا فیض یو ډراما کې کار کړو هغه یو اپیزود او کم چینل باندې چلیدلې و هیویټو خیبر باندې صحیح ده ما په کیسې لکه خلکو ته یو یاداشم چې ما تاسو سره کار کړی ښه سر جهانگیر صاحب سره کنه جی د شاهید خان سي فرست ډیبیو فلم کوم یو اوس آی تھینک سو ستارزن سو دیس یو ادم خور ادم خور ډیبیو ولا بوختو کې به ورته کوته تاسو نه کوي نه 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 تاسو نه تاسو خو سر ها د ګرین ګرین او د ستاني د ستاني چې یخ ګور دې ته وي سیفټي کنا دې ته وي چې سیفټي د کرونا نه مو دی یخ نه نو او دا نه کنا ها خا سر ساز نه جنگ جهانگیر خان سه اوس پورې سو فلمونه کې کار کړی دی نمبر برا تا وای یاره تا عادت خو راته معلوم نه دی او تقریبا خو یا بوای شل یا بوای 50 یا بوای 200 یا بوای 300 یا بوای 50 تقریبا 200 بوای 200 ها مدا به دې نه وی کولا و دا به څنګه دا به څه دی دا به دا صحیح دی دا شاهید خان سے اسے پوری سو فلموں نے کی کار کرے رہے لگ بھگ لگ بھگ نہ سر سر سنگ جدید ویڈیو سے بتا سکتا ہوں میں نمبر آئے I think 400. 400. Salur sawa. Na lakkam. Sir Davi. Da hoy. Da sari. Aga sa sa chumo na uyari laga na. Aga okay, sa rangin sa rumati. Maki pink makilo kore ba? Na, na. Greeno. Greeno, ha. The pink. That's it. Nana hard there, hard there.
ladies غونده كده The day was in Basumri, the Jahangir Khan. Jahangir Khan was a man who was a man. He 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 was a man who I got a dindar of Alcolorazi. Caltar, no. Hassar, Usa Christasuna, she the Shahid Khan was in the Sumri. The Diva is 85 foot. Sir? Yara was a tick day. Tick day? Ah, was a day 83. Ha! The Diva Ziataman was asked for me to drink much your break column. Program Lamdasi Day Buddies with Najiba Khudavak Damada. Say that, Nudamalu, Shahid Khan Sahib, aur Jahangir Khan Lamasare, buddies with Najiba. Very good.